ز په لاره شم دوه م موضوعاته زموږ د دوه م موضوع په افغانستان کې د پښتون او ترماینز یو جنجال را پکښوي دی, دی, دی او دغه جنجال خلک د مشرانو نه اخلي وړي د ولایتونو ترماینز او دالته وړل خلک را پورته کیږي ولایتونه سره کندي څو خندور ته کنځلي کې څوک ورداګوت څوک ننګرار څوک بلتا زموږ درې زده یا چې څو اول دفعره کوم چې د ټول مشران دا دی ټول بشريت دا قانون دی چې مشران چې چا حکومت کړي هغه ملته مسؤلتي انسانان حق لري دوی په اړه نظر وروړي موږ چې د اسلام د خپل پیغمبر په اړه باندي د خپل علا په اړه باندي چې ډنه وکړه لي او حرث کمپون په صات ثابت شول نو موږ په احمد شاه او په ملا عمر او په شبغني او په کرزي او په نجيبو پاو درامن پدې با ټول باندې ځان ته حق ورکاو چې پدې با باندې بحث وکړو زموږ لپاره اوس زړه خلکو ته وایم چې تاسو جنجال نه د قومونو د ولایتونو رعباسي راځي پدغه ټول مشران باندې سیمینارونه جوړ کړي د دمیروېس نیکان ان ایراني ولایت احمد شاه او تا زمونپوري تامر دوست محمد تا خان او تامر شیر علی خان او همدغه عبدالرحمن خان او بل اخره مون لا خان او ظاهر او داوود او Uh, خلقیان او پرچميان او نجيب کارمل او افيزلامين اومده غسي د حکومت شان چدي کرځي او شپغني او بلخره ته هبت الله پوري په دي ټولګوند علمي بحث کوي دي دوی خيرو شر افغانستان ته د خلکو مخه کیګ دي دا به مثلا حل کړی زوس ددين دی او روسه جزص عمره ورو ورو په یګه مشران پال شوم نور د ماده په رحمت شاه بابا نده ځکه رحمت شاه بابا نده چې ما په خوپی دوا نیو کېدل یو نمکه نیو کداوه چې د دې جرګو واک یې نو دیموکرəsi و ولس واکی افغانستان کې جوړ شوی و چې د تېټاج تا کې نه خو نه جرګي ورسته د په پګړې کې غنمو وګي کې خو تماشر شوي د ایروپورتو شو همغه د جرګو واک سره خیانت وکړ خپل زوی واک من کړ واک میراثي کړ د میراثي میراثي کې دوسر د ناورین پښو مکتبای ته نن چراغلی خو د داد د دا د دا د ملت سره د جګړې سره او د پښتنو لوري سره خیانت دوه هم د د پښتنو لپاره لک تر لګې پښتنو لپاره د پختو ژبې لپاره خدمتونه کېد پښتنو ته علم شาศا په قانون په پختو ژبه ورسېږي دا irresponsible دی او نکړ او دریم دا چې د هرڅکړي ځان لپاره یې کړې دي دا یو پنګاوالو یو کپټالیسټو د جګړې هرڅې د خپل واک د قدرت لپاره کړې دي موږ ته هیڅ نه دی, دی. دی پریهی دا رڅو چې وایي د افغانستان بل څړګر دا, دا دروغ وایي کدې ته په کې تا پکی کوم سند کته په دې کړی چې دا خاور ماونه ټول افغانان د پاره د خاوران ته نه دی وایي ځکه دا د ما لپاره بابا نه دی یو قائد یو مشر ته شواي په خانه سپیندي نه وکړم د حق لرم نور هم وایم چې حق لرم ځل او دې به زه ته حق هیڅ وکړلې چا ته کنځلې وکړي زیړې وکړي ځکه دا غلط خبر ده هم دا غوازه په داني پخ جپا مم جپا پاو درمان باندې وکړم چګه کل اچ انګریزان په افغانستان تیری کړو د <متحدث> افغانستان خلکو انګریزان د خپل خاور شادل او غیمات خړلې و د غندمک ترون مات <متحدث> شوای وو ځکه غندمک تړون چې انګریزان او د یاقوب خان سره لاسلیک کړو هغه استفا وکړه او غتړون مات شو ام دا سره راغی په قندوز کې خطولي کولو ګرفنتا چې هاتونه مو سره شتدي به و تاسو څخه کارام کړم او غوته ورته و چې تاسو د دوستو د دښمن مو څو یې زراسي چالان ورسوله کړو دا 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 او دایي خبر دي چې څنګه زاون ورته شي زوږ موګوژن داس موګ دهمندې ده به مې زوړې دایي چې څنګه راغې ده نمک تړوني و منلو او په دغه باندې د هغوانانو هغه غوانان ځخاور خل ناموس خلک نه دفاع کړی وه هغه خلک ټول ده وشل د خاور نه وشل غازي ایبخان قبر ولې په خاور کې پروت ده وشل غازي ایبخان دی مایوان دی جګري فاتهو او موجان خان ورداګ د کابل دی جبه موجان خان ورداګ په ا<body> کوتل کې په مزار کې وژلو او غیري هوا د شړل نور څه کوم د هوا ساتون کې ودا ټول د وژلو د ماينز یوره او افغانستان یې دوه ټوټې و ساتلو چې نه نه پوری موږ نه جوړي یې نه داغه څه افراده باندې علمی بحثونه وکړي خبره مقندهار ته وډه مې نه ګهر ته وډه موږ ټول انسانان یو زموږ لپاره د هلاله رم دغه د چکابل او پیخور ترڅوس راځي نکو په لاهور او دهلی د اکای ور ونټړو او په سمرقند بخارا اسفهان ور ونټو نه نښلو دا راي او شیمایز اقتصاد جوړ نه کړو موګه چې هر څه وکړو دا نیمه پاکستان د نیمه اقتصاد هیڅ کلکو خونه وړي هر وخت بوده رنگي د زمو ملګرو ته وڑاندیز دادیا چتا سراسي راشه په ټول حاکمان باندې لمس سینرونه وینیسی کانفرنسونه وینیسی ټول خلک تلاخت ورکړي چې خلکو تره خانه شي خلکو څکړی زمکړه خې کړی بازی کړی نننن